د افغان کرکټ یو سرسخته ماشوم مینوال وفات شو خو له محمد نبي ګیلمن وکوچېد. د بشپړو جزئیاتو لپاره ویډیو تر پایه وګورئ او افغان میډیا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. بختیار همدرد هغه 14 کلن ماشوم دی چې د تلسیمیا په وژونکې ناروغۍ مبتلا و. نن یې د دې وژونکې او کړوونکې ناروغۍ څخه ځان خلاص کړ او د تل لپاره له دې فاني نړۍ سترګې پټې کړې. بختیار همدرد له افغان کرکټ او لوبغاړو سره نهایي زیاته مینه لرله، خو د خپل درد کمولو لپاره د ملي لوبډلې د هر میلیاردر لوبغاړي دروازه وټکوله. تېره اونۍ په لمر ټلویزیون کې خپلو وروستیو خبرو کې له محمد نبي ګیله وکړه چې هغه ورسره د مرستې ژمنه کړې وه، خو د اړتیا پر وخت یې موبایل نه ځواباوه. بختیار همدرد په همدې مرکه کې وویل چې په تېر پړاو شپږیزه لیګ کې مې په ډېر کړاو له محمد نبي سره ولیدل او یو ځل بیا یې د ژمنې ډاډ راکړ، خو چې دوبۍ ته ولاړ یو ځل بیا یې زما زنګونه بې ځوابه پرېښودل. خو له بده بخته چې نن ماښام دا کوچنی مینهناکه ماشوم وفات شو. تلسیمیا یوه وژونکې ناروغۍ ده چې هر کال د دې ناروغۍ له امله په سلګونو افغان ماشومان او ښځې خپل ژوند له لاسه ورکوي. له بلتیا مو نړۍ مننه، شیر او سبسکرایب لازمي وکړئ. تر بیا ښې چارې.